الرحمن الرحيم بعد ما أصاب النبي صلى الله عليه وسلم من الجراح يوم أحد به قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن حمام سمع أبا هريرة بس یو نقطه دلته وره چې دا حدیث د ابو هريره دا مرسل د صحابي دی ځکه ابو هريره خو په احد کې نو دی خو په اومه هجره راغلی دی احد په درېمه هجره کې دی کله راغلی دی مدینې ته په اومه نو مرسل د صحابي دی او مراسل د صحابو حجت بمخ کې ده فعلوا بنبیه او خپل غربعی غاښ ته اشاره وکړه بنبیه څه معنا یې دا څه کړي چې غاښ یې مات کړي ولی خو پیغمبر خو خیر خواه ده قوم ظالمانو نو پیغمبر ولی زخمی کوه او اشتد غضب الله علی رجل یقتله رسول الله صلی الله علیه وسلم فی سبیل الله دا پیغمبر د لاسه دا ډیر زیات دا سړی بعید دی چې د پیغمبر خو څوک په خپله په غزار نه وجنی او دی مړ کی پوه شي په خبره دا ډیر خراب سړی دی یقتله دا ابی ابن خلف و څوکو او یہ پیغمبر مبارک دی پیو امسا والی پیو نیزے والی کو زخمی شوی نو او دا چغے کرے خلکو وی کم زیر زخمی دی معمولی کر خا پیرا غلی وا مالا وی خور شو خلکو نا لاسو نا پریشو چغے نوی ہوتی چغے وی تاسو تا پر تشتا چی دا چا پا غزار لگی دا دی او دا اغی ضربین مردار ہم شو نو گورا فی سبیل اللہ سرت احتراز شو دا اغی نا یہ دا پیغمبر قصاصاً یا بلے زانی بے اوپے امرو کے جدا مڑ کے آتے مستثنا شو شاہ بسے ہیں وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنِي مَحْمَدُ بْنُ مَالِكٍ قَالَ حَدَّثَنَا يَحْيَى بْنُ سَعِيدٍ الرُّمَيِّ قَالَ حَدَّثَنِي ابْنُ جُرَيْجٍ عَنْ مُحَمَّدٍ بْنِ دِينَارٍ عَنْ عِكْرِمَةَ عَنْ ابْنِ عَبَّاسٍ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ قَالَ اشْتَدَّ غَضَبُ اللَّهِ عَلَى مَنْ قَتَلَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ شاہ بسے کہ ابی ابن خلف دے ہاں دم مجھوی نیکلا الہ الہ مخ کے باب دا متعلقات انہیں فصل دے ہاں ددنا وورد اللہ سعدنا سہل سوکو آخر من مات من الصحابت بالمدینة المنور پدا سے حال کی یسألو جی تپوس کے در سہل ندر زخم در نبی علیہ السلام نو دا جی سہل جواب ورکو ابو حازم اگا جواب ورد ابو حازم ناکت تیوی سلم ابن دینار دے فقال سهل سوي والله اني لا اعرف ما دي قسمي كما تپجن اغا سليرا معلوم دي چې يخصلو چې وينځه زخم در رسول الله صلى الله عليه وسلم او اغا مرا معلوم دي عارفو چې به اړولې ورتا او به اي شي اندو يا پکم سي دي علاج ته معلوم دي او د دې قسم ولي خوري زکه دي اخيري صحابي چې ته پوسه کې دي مدینه کې بل صحابي نو نو کتب ابن نور خلق با اوریدلی لیس الخبر کل معاینه او دی ما شمو دا حضور پاک زمانه که خدا طول والو او مشران طول ورمنده کلی چه کم وقت که دا جلق نازل شو قال سهل سوی فاطمه بنت ربیتم تقسلو هو لوینزه لور گورا پلار مخلقو تیولیشی وینزه او علیس کم الماو بطو یول بالمجان میجان دا اس پنے ہیلمٹ آگے کے اوپر اوڑے اپے چول پلا مارا اچولی فاطمہ چھو بخلا دید الدمہ اللہ کسرتا او گورا خدی اگا دمانا کہ حجاب نو نو اخدت رائبا چھوٹو لے پوزکی اگے اس وزول فعل سقط ہانو اگا ایرے اگا ٹوٹے پے وسکلا دا اگا زخم سرفا سم سکت دم وکسرت رباعیتو ہو یوم ایزن دا رباعی غاخے کسرت مات شویو وجرح وجهو وکسرت البیدتو بیزم ہیل مٹتا ہوئی خواہ دا اس پنے ٹوپے پس سر اما تا شو خود پاکے سر بچ کو شاہ بسی وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنِي عَمْرُ بْنُ عَلِيٍّ قَالَ حَدَّثَنَا أَبُو عَاصِمٍ قَالَ حَدَّثَنَا ابْنُ جُرَيْجٍ عَنْ مُحَمَّدٍ بْنِ دِينَارٍ عَنْ عِكْرِمَةَ